السلام علیکم ګرانو ملګرو، هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ او د صحت ژوند غوښتنې. نن غواړم تاسو ته یوه داسې طریقه در وښیم چې څنګه کولی شئ تاسو په یوټیوب کې ویډیو اپلوډ کړئ. نو هیله ده چې د ویډیو تر پایه زموږ سره وای او زموږ ویډیو لایک کړئ. نو په ویډیو باندې شروع کوو. د هر څه نه مخکې موږ یوټیوب ته ننوځو. کله چې موږ یوټیوب ته ننوتو نو موږ په دې اپشن باندې کلیک کوو، په دغه اپشن باندې. کله چې په دې کلیک وکړ نو بیا اپلوډ او ویډیو، نو په دې باندې بیا کلیک کوو. نو زه غواړم دلته ځان ته یوه ویډیو اپلوډ کړم. نو زه غواړم دلته دا ویډیو اپلوډ کړم. نو دلته به تاسو یو ټایټل ورته ولیکئ یا د ویډیو موضوع. نو زه غواړم ولیکمه د پایتون زده کړه. زده کړه. نو تاسو دلته ډسکریپشن ورته ایږدئ. دلته تاسو کولی شئ چې مثال ځان ته یو هغه هم کېږدئ، یو برخه چې په کومه برخه د ویډیو په کومه برخه کې هغه شي، یعنې کوم خلکو ته وروښودل شي. نو هغه موضوع دومره مهمه هم نه ده. نو موږ په ډسکریپشن کې هغه لیکو، د ویډیو په اړه معلومات یا موضوعات، نو موږ هغه لیکو. څنګه، سلام علیکم ګرانو دوستانو. موږ دلته ډسکریپشن ولیکلو، نو دلته به ویډیو پبلیک کېږي. پبلیک تاسو پبلیک پرېږدئ. دلته پلی لیست جوړېږي او په دغه ځای کې د ویډیو لوکیشن یا د ویډیو دلته تاسو د ویډیو ادرس معلومولی شئ. تاسو د ویډیو ادرس چیرته دی، یعنې چیرته مې ډکه کړې ده. نو دلته تاسو ته د کومنټو په اړه سیټینګ دی. تاسو دلته باید په دغه اپشن باندې کلیک وکړئ. ټول کومنټونه ټولو کومنټونو ته تاسو اجازه ورکړئ او دلته ډیزیبل کېږي کومنټونه او دلته هغه کومنټونه بندېږي چې څوک یې ونه ګوري. نو دا د ویډیو سیټینګ و. نو اوس نیکسټ باندې کلیک کوو. دلته تاسو غواړئ چې ویډیو هم د ماشومانو دپاره وي، نو که وي تاسو په ده باندې کلیک وکړئ او که نه وي تاسو په ده باندې کلیک وکړئ. نو چې کله په د اپلوډ باندې کلیک وکړو نو هغه ویډیو اپلوډ کېږي. زما چینل نوی دی نو دلته وریفای کېږي. نو تاسو به دا وریفای هم کړئ خپل چینل. زما چینل نوی دی، زه نه غواړم چې دا وریفای کړم او نه غواړم ویډیو اپلوډ کړم. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښ شوی وي. زما چینل سبسکرایب کړئ او ما وڅارئ او زما مخکې ویډیو د چینل د جوړولو په اړه وه او زما راتلونکې ویډیو به د چینل د سیټینګ په اړه وي. الله مو مل شه. خدای په امان.